اوس راځو دې خبرې له چې بیا دا واده څنګه شوی دی. یعنی دا خو مونږ خبر شو چې په ملایکو کې یو ملک راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل دا به ستا ښځې او ته به دې سره واده کړي. بیا دا کار څنګه شوی دی؟ هغه دې سي زه به تفصیلي واقعه ذکر کړم چې مونږ په دې خبر باندې پوه شو. دا مبارک واده دا په څه طریقه شوی دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوب ولیدو درې شپې دا خوب ولیدو او ته پته ولګېده چې دا خبره د الله د طرف نه ده او دا به کیږي. یو زنانه ده خولا بنت حکیم هغې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا وایي. ګوره اوس الله چې یو کار جوړوي که نه او یو کار الله کوي هغې له یو طریقه جوړه کړي په څه طریقه هغه کار هغه وشي. لکه یوسف علیه السلام په جیل کې پروت و او الله د جیل نه راویستو نو کوم ځای نه کوم ځای ته خبره ورسېده. هغه دواله کان رالې و هغوی خوب لیدلی و په هغو کې بیا هغه یو آزاد شو هغه د بادشاه سره ملاو شو بیا خبره کوم ځای ته لاړ. خو دا ټول عرصه چې الله وکړو دې دپاره وکړو چې یوسف علیه السلام د جیل نه راوځي په داسې حال کې چې د ده صفایي بیان شي. اوس دلته ګوره خوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا وویي ویا رسول الله که تاسو د دې عائشې سره واده وکړي نو دا به ډېر ښه نه وي. که تاسو د عائشې رضی الله عنها سره واده وکړي نو دا به ډېر ښه نه وي. او دا ورته ووي که چېرته ته واده وکړي د عائشې سره نو د دې سره به ستا د هغوی سره یو رشته جوړه شي او د هغې پلار چې ستا ملګری دی د هغه سره به ستا د ملګرتیا د ښه مضبوطه شي. دا خبره زه ولې کوم ولې مې دې ځنه شروع وکړه هغو صحیح شو دې کې فایده څه شوه دلته؟ موږ دا خبره کړې ده لکه څنګه چې غیر مسلم وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شهوت ته لاسه دا کار کړی دی. موږ دا نقطه دې لپاره بیانو که دا د شهوت ته لاسه هغه صرف کړی محض شهوتي نو بیا به دا نه وایي چې الله ورته ویلي دي بیا به دا نه وایي چې خوله ورله دا مشوره ورکوله. تاسو ویښې کودی په دې پوه شوي یعنې دا اول سر نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان نه کار نه دی شروع کړی. خوب یې لیدلی دی نو بیا خوله ورته ویلي دي او دا چېرې دې سره به رشته مضبوطه شي. او دا خبره واضحه ده چې ودونو سره رشتې هغه کمزوري کېږي که مضبوطېږي؟ مضبوطېږي. یو خاندان د بل خاندان سره یو ځای شي یو نسب د بل سره خلک یو بل کې ورننوځي چې کله پکې خیر او برکت او کله دې سیمې چې د یو بل نه ښه لرې شي چې کله پکې خیر او برکت نه ښه. راځي چې اورو د خوله بنت حکیم نه چې هغه دا قصه موږ ته واورئ چې په څه طریقه هغې بیا دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم له عائشه غوښتلې ده. هغه وایي رضی الله عنها خوله بنت حکیم وایي زه ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې ورغلم د هغه کور ته نو په کور کې ام رومان ناسته وه د ابوبکر صدیق بیبي او د عائشه رضی الله عنها مور ځکه چې د اسما مور هغه بله ده او ام رومان دا د عائشې مور ده. وایي ما ورته وایي چې څه لوی خیر الله تاسو ته نصیب کړو. دا خوله چاته وویل؟ ام رومان ته. وایي څه لوی خیر الله تاسو له درکړو زیر ولی ده خیر ورکی. هغې ورته وما ذاک څه خیر الله موږ در راکړو څه دي؟ وایي ما ورته وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم رالیږلی ما ستا لور غواړي عائشه. هغې ورته وایي ودیدتو دا خو زموږ هم ارمان دی خو صبر وکړي چې ابوبکر راشي. دې ځنه ګوره ده یو فایده د ادب مشر خاوند
دا یو نیمه ښځه د ځان نه سړی جوړ کړی، رښتې به کوم تې کی، او چې خاوند راشي مبارک شوی، ما خو هغوی ته خبره کړې ده. یعنی سړی دی دی مشر دی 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 رښتې تړي ښځه نه ډېرې دن سبا دا ښځې ښځې یو بل سره خبرې کوي، سړی خو سړی صرف خبرې کوي. بیا وی لاړ شه پریچ به والي کټ به راوړي او کپڑے به راوړي او دغه به راوړي وغم بیا وی او مبارک شه بس کار وشو. سړی سړی دی ښځه ښځه ده، ښځې به دې کې څه کار. مشوره مشوره شتي چې خاوند له مشوره ورکي چې دې کې بخ خبره دا ده یا دا ښه نه ده، دې حده پورې صحیح ده. امر فیصله د ښځې په لاس کې نه ده، دا به سړی کوي. سړی مشر دی، الرجال قوامون علی النساء. دا نن سبا د ډېرو چې دی د ښځې په ځان باندې مشرانی کړي، د کور خرچه دا هم ښځه چلوي. اکثر دې هم ښځې ته ولاړې یو سل روپۍ درا کوو سړي پورې دا مزه کوي چې د ده د کور فیصلې او د ده ښځه د ده لوڼه د ده خویندې ټول دا وایي چې څو پورې پلانې نه وي نو دا کار نه کېږي. داسې سړی مزه کوي. خو د هغه ښځه به کوي چې هغه ښځه خو د خاوند د قدر نه خبرې، لکه څنګه چې عمر عمان ده. یعنی څومره غټه رشته راغله، داسې تاسو سوچ کوئ که نه، دا رشته څومره غټه راغله. او دې چې ګوره دام یاده کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیغمبري میلاو شوې ده. ولې؟ ځکه چې عائشه رضی الله عنها چې کله پیدا شوه، دا یو اهمه نقطه، عائشه رضی الله عنها چې پیدا شوه نو د نبوت په څلورم یا پنځم کال پیدا شوې ده. دا منکرین حدیث دی کوم ګوتې وایي، ځکه چې هلته هغوی دا عمر زیاتول غواړي. پیغمبر چې ورسره واده وکړو د هغې اتلس کاله عمر و. د نبوت په سویم کال په څلورم یا پنځم باندې عائشه رضی الله عنها پیدا شوې ده. و چې په پنځم باندې پیدا شوه نو د هجرت په وخت کې عمر څومره دی؟ ولې پنځه کاله؟ تاسو یو نقطې ته اول سوچ هم نه دی کړی. تاسو دې نبوت نه بعد په مکه کې څومره وخت پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیر کړی؟ دیارلس کاله. لس نه دي، دیارلس دي. نو چې پنځه کاله بعد دا پیدا شو نو څو کاله عمر شو هجرت په وخت کې؟ اته کاله. مدینې ته چې لاړه دغه کال باندې دا بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره میلاو شوه، نو څومره عمر و؟ نهه کاله. خیال هم دی که نه؟ اگر حدیث کی جسے دی صحیح بخاری سے مسلم کی، اگر دلتم برابر شو، بالکل دلتم برابر شو. نو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غواڑی نو داگی عمر سوم رو شپک کالا، یعنی دنو بوت سویم کال دے یو لسم یا لسم پوشوی بگن. داکہ مستو سے دے پیسو حساب ہوئے رہے دو مزرز با مکڑے ہوئے جی، حالانکہ دے مختصر حساب دے سگرانوں نے دے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې غوښتنو څومره د نبوت سویم کال دی؟ یو لسم یا لسم دی. دا خو اوس واضح ده ټولو دنیا ته چې دا سړی څوک دی، د الله پیغمبر دی. او بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته به واضحه څنګه نه وي، او د هغه بیبي ته نو څومره غټه رشته راغله. خو نوې خوله وي صبر وکړه چې ابوبکر راشي. ابو بکر راشی فإنه آتن را روان دی. وی بس ما انتظار کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ را دا پا مسند دا امام احمد کی دا روایت تے گو رہے. وی ابو بکر صدیق چرا گا وی موتی چی ماذا ادخل اللہ علیک من الخیر والبرکہ. ابو بکر خیر و برکت اللہ تعالی درکو. وی اگوی چیسی چلے ہو رہی وی موتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را لے گلی مستا دا لور گواری عائشہ. دوز دے ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی جزان قربانی. اگوی وحل تصلح لہ، یعنی دیشی کی دیشی، انما ہی بنت اخی دا خود اگر ویردہ، ازا خود اگر ویردہ
دې په زړه کې دا مسله راغلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زما مضبوط ورور ولي دا خو زما رور دی نو چې زما رور دی نو دی څه شوه دی رویرو شوه نو ای د رویرې سره داسې نکاح به کي وي زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې لاړم وایي چې یا رسول الله ابوبکر وایي چې داسې کیږي دا خو د هغه رویره ده هغه ورته وایي ارجعي الیه لاړه شه بسې ورته ووایه فقولي له ورته ووایه انا اخوک وانت اخي في الاسلام ته په اسلام کې زما ورور یې په نصب کې خو زما ورور نه یې هسې دلته دا فایده مې یاده کوي چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوله لیږیره لیږي دا هم ګورې یو ادب دی یو خو مشوره مې هغه یې ورکړې ده بل دا چې داسې ټیم کې سړی درېمګړې څوک وګوري چې هغه زیرا شي دا یو ادب دی الا دا چې یو لار نه جوړېږي یا په خپله تلو کې خیر وي یعنې ورته ته پوهېږې چې یاره دغه سړی د بل چا نه مني زه به ور شم زه به ورته دا ووایم دا جدا خبره ده لکه د عباس نن سبا شروع کړې پوخاوي سخ خلک وو هلک به راښکاره کېدی نه شو او مشرانو ته به چا غږ نه نه هغه خلک حیاناک وو هغه خلک حیاناک وو چې د مشرانو مخې ته به نه شي راښکاره کېدی دا به حیاناک وو داسې بوجدیله نه وو داسې کمقل نه وو خو دی حیاناک وو هر چې نن سبا دي نو حیاناک کم شوي دي لکه تاسو دا پته شتي لکه دا ناروا نه ده زه ورته ناروا نه یم داسې نه څوک یې زما نه نقل کړي چې ده ویلي چې ناروا ده که څوک یې ماته کړي ماته او زه هسې بالفرض که چېرته خپلې والدې سره الله دې وبخښي خو نو هسې بالفرض هغې سره زه خبرې کوم نو دا به ماته ګرانه وي او دا به همهله حیا راځي چې زه هغې ته بیا ده وایم چې دا ټلیفون پلانې له ورکړه ازی دا حیا مسله زه دا نه یم چې دا کار ناروا دی ګوره بیا یې وایمه خو لکه ماته به دا ګران وي چې زه هغې ته وایم چې دا ټلیفون پلانې له ورکړه دا مور وایي داسې زمانه پیدا دی او ماته داسې په اسانه وایي هغه پلانې له ورکړه دا د حیا او د ادب او د احترام مسلې دي لکه خلک ویره وایي وایي څه جاهلان وو ښځې ته به وایي د مور په مخ کې چا د اوبو نشي ویلی نه دا جهل نه و دا صحیح منم جهالت و خو دا جهل نه دی لکه دلته دا غته دا خبره دي چې لکه دغه ښکاري چې مور ناسته د پلار ناسته او دوی په مخکې به زه د ښځې نوم یادول او یو مال اوبه راوړل اوس به دوی وایي چې دی دومره شو چې زموږ په مخکې ښځې ته آواز کوي کلم دی خبره دی ما سره متفق یې که نه اوس که څوک د خپل مور پلار نه تنګې سي زما سره په دې خبرو نه لګي نو هغه خپل کور مسله ده خو نور دا د ادب او د احترام او د حیا خبرې دي واده به هلک وکړو دوه درې ورځې به کور ته نه راتو څه در لاسه به نه راتو حیا به ورتله چې زه به اوس کور ته ننوځم او مشران به ناسي او زه به کمرې ته ننوځم بلکې دې کمرې ته به هم په هغه وختونو کې ورننوتو او په هغه وختونو کې به ترې راوتو چې څوک به نه وو څه حیا نه ډک ژوند یعنې په تیاره کې ورننوځه او بیا د رڼا لګېدو نه مخکې مخکې راوځه څو خبر نه شي نو دا د حیا په درجه کې به زموږ دې مشرانو دا کار کوو او اوس نن سبا خو داسې داسې قیصې راوتې دي چې سړی حیران شي د مور په مخ کې چې به د ښځې سره کوم ګپ لګوي او د پلار په مخ کې د پلار په مخ کې به ناسي د ښځې سره به ګپ لګوي او د مینې محبت خبرې او یعنې سړی وایي چې دا سړی حیا کوم ځای ته ختمه شوي نو الله دې موږ کې حیا پیدا کړي دا ډېر اوچت صفت دی ډېر اعلی ترین صفت دی چې چا کړي اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګوره خبرې له څوک لیږي رالي خوله ښه امام احمد دا روایت راوړی دی دغه ځای پورې یو بل روایت امام احمد راوړی دی انس بن مالک دا هغې راوي دی دغه خو عائشې په خپله ووي هغه روایت کې دا دی ګوره چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو بله مسله بیان کړه یا ام رومان ام رومان پکې بله خبره هم وکړه خوله ته وی خوله ډېره ښه خبره ده موږ خو خوشحالیږو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپله لور ورکو خو ته صبر وکړه چې څوک راشي ابوبکر راشي یو بله اهمه خبره
وي مطعم بن عدي د خپل زوی جبیر د پر د دې تذکيره کړې ده د دې پلار ته دی یو ابو بکر ته چې دا به زه د خپل زوی جبیر له واړم سبحان الله سو وفادار خلق یعنی اوس د اوچته رشته ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم والته هو جبه ده سم خیال دی یعنی ابو بکر صدیق د مطعم سره خبره یعنی منس کی شوی دا چې جبیر له بسوک وړي عائشه به وړي اسی یو بل نقطه ته ذکر نه کوم لکه دوی چې اعتراض کی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه په دې عمر کې دا جنې وخته دا سعیب نو ګور مطعم خپل زوی له وړي دا سعیب نو دلیل به سره چې عیب نو مطعم غواړي نه خپل زوی له جبیر له نه غواړي نو دا سعیب غو نو چې صرف خو د دوی غیر مسلم خو د پیغمبر سره نه لګي او د دې نورو د حدیثونو سره نه لګي نور په دې کې څه نشتی په دې کې څه دي ان شاء الله ګوره کنن موقع ملو شي سبب زه تاسو ته د سلف او د جن واقعې بینوم او هغه کسان چې چا د دومره عمر جنکو سره واده کړی دی په کې به تاسو بیا واورئ نورې خبرې ها ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی نو یا خوله وته وی ابو بکر سوی ابو بکر مطعم ته سوی دی وی غله هغه وی چې زبه جبیر له غوړم او ابو بکر رضی الله عنه غله و دا غلی کې نه ستم ګوري یو قسمه وعده ده کنه یعنی لکه اوس کې یو سړی چاته وی چې زبه د خپل زوی له ستا د لور وغوړم او دی غلی شو یعنی خبره جوړې دی شي ځکه کنه جوړې دی به انکار کو والته ابو بکر صدیق رضی الله عنه غلی پاتې شوی او جبیر ابن مطعم ته وګوره چې د مطعم ابن عدی زوی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره آیا برابر دی ځمکه عثمان عمر فرق دی هغې نه زیات خو دلته خبره شوې ده او مسلمان د خبرې پابندي د لوز پابندي ها ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی هغه ته خبر وشو چې دې سي پیغمبر صلی الله علیه وسلم استاجور غواړي هغه مطعم ابو رس تذکره کړو خیر ابو بکر صدیق ورغه د مطعم خاله چې دا خبر اوس سهل روزي چې ورغه د مطعم خاله نو د مطعم سره دغه خزنه استو ام جبیر او دا مشرکه و مشره خزو چې څنګه ابو بکر صدیق ورغه ګور الله دا کار څنګه جوړي وي ابن ابي قحافه اي دا ابو قحافه زوي ابو بكر صدیق ته معنی چې خمش رخصه او چې هغه ته دې سیاواز کوي وي موږ یریږو دې خبرې نه دا څنګه ستا دا لور راواده کو او دا زوی را له بې مذهبه نه کي ځکه چې هغه بې مذهبه ده خو هغه صابیه شوې ده که نه هغه به ته صابي وي بې مذهبه لکه مذهب یې نشتی نه داسې نه زموږ دا زوی ګډوډ نه کوي موږ دې یرې راغستي او صحیح ده بله خبره خو بل څه اعتراض نشته ابو بکر څوک دی ابو قحافه څوک دی د اوچت سند دی اوچت نسب دی اوچت خلک دی ښه مالداره دی ښه جیداد وره دی ښه ښایسته دی ښه درانه دی عائشه رضی الله عنها څوک ده مسله دا دی چې زموږ دا زوی خراب نه کړي او دا ټول کورنۍ مشهوره ده چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې مضبوط ولاړ دي سوای د لږو کسانو ها وي دا زموږ یره ده ابو بکر صدیق رضی الله عنه اسم ونه وي هغې ته دې مطعم ته یې داسې وکتو وي ما تقول هذه دا چې څه وي ته همدا وي نو دې ځینه بله فایده مزه دا کی چې د سړو خبرې د سړو سره د سړو خبرې سړو سره او دا خزه دې کیا دې زموږ شوی خراب نه کی راشه دې عقل د خاور نه چې مضبوط عقل دې نه ته پوس کور وړي دې سوي وي ته سوي یعنی پرشته ستا سوزره کی دا یره ده چې زما د لور بستا سو د زوی خراب کیو د خپل دین ته به واړي هغه وینو بس دا وینو دا وینو معنی څه ده یعنی دې بيسه دي
ادي په داغي دي داغي په طرف ته فلم دي یعنی زمونږ دغه خبره شریکه ده. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ڈائری قوت او زړه کې به داغه څومره خوشحالي وه. یعنی بیلو زم نشو او کارم الله روان کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره برشته کی خو چې سبا له بیا مطعم ملامت نه کی چې ما تا ته خبره کړې وه. دا ګورې وړی خبرې نه دي ګورې ها دا زمونږ د مشران نه دي دا پښتنو د مشران لکه اکثر دا کشران نن سبا وی بس مړه داسې خبره ده هر خبره کې پښتو خبرې خیال کوه پښتو نه دا بس خبرې ګورې ډېرې غټې ګڼلې کېږي دا وړې نه دي مشرانو به ولي ددې بعضو خبرو ډېر خیال ساتو لکه وي خبره هم کړې ده اوس شاته کېدی نه شو اوس نه کېږي پښتو ده عزت دی هغه دا خبرې وي یعنی دې چې ابوبکر صدیق ډاری کوم ویلو چې مطعم ته خو ها خوی نه دي کړي کنه ها یې کړي دي صرف غلی پاتې شوی دی خو د هغه سره به لازم اول خبره ختمول غواړي نو چې که د هغه ختم شو یو صحیح ده هلته هغه ختم شو دا اوس الله دا طریقه جوړې ښه الله دا طریقه جوړې چې راغی ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور ته خولۍ راوغوښته خولۍ ته یې وویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل دلته راشي د دینه دا واضح کېږي چې د هغوی په رواج کې دا و چې څوک جنۍ غواړي هغه به راځي څوک چې جنۍ غواړي هغه به راځي حالانکه دا خو ابوبکر صدیق دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره قدر کوي ځان به قربانوي دی ولې راغواړي خو دا هلته څه دی رواج دی او رواج چې د شریعت خلاف نه دی کیسې دي لکه چې بیا خلک هم خبرې کوي چې دا څنګه دا ولې دا کله لکه چې تاسو له مثال درکړم زموږ د معاشرې ته وګوره لکه اوس یو سړی خپله لور یو دیندار کس له ورکړي ښه پې راضي دی هغه پې هم راضي ده او ډېره ښه رشته ده خو که داسې یو له دی ورکړي چې ویسا نو څه به وشي خلک به خبرې کوي طریقه به دا جوړه کړي چې دی به ووایي چې صحیح ده درکومه خو تاسو راشي یو څو مشران راولي چې علاقه کې خبر وشي چې او دا پلانې راغلي و غوښتلې ده که نه خیر م دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی راشي دا روایت امام احمد راوړی دی په خپل مسند کې د انس بن مالک رضی الله عنه یعنی څه ناشنا خوشحالي به دا چې په ابوبکر صدیق رضی الله عنه باندې راغلی او بیا د عائشه رضی الله عنها سره د نکاح هغه عقد هغه ولیکلی شو وهي بنت ست سنین دا اوس ریاد ساتی د څو کالو جنۍ وه شپږو